لما هم دو امید دے تو مالا دا شکور والی تو سبال رالا بیا پا گٹم خرسوالے شے بے غم ہو سا بے غم اگا کور چی دے اغم دا دے آو ابو بکر ہم دا کور دے تیر پا کھلی لوکیشن ہم دے او پا بایا بایی تیارزان روا السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر برابری عمران صاحب سره میلاو شم ټیم نه ملوي کې نن مې مخاوي استاج مې لاړ سم او خان جی سر ملاو سم عمران روړه ډیره زیاته مننه چې را په دومره مسول په ټیم کې دې موږ له وخ خوراکو خو ما ته پدرا چې تاسو ناراضي پس غرض راغله یې څنګه دې را پی خو کړ خان جی سبا وایو هغه متل تاسو نه اورې دلې لاس چې ماچی غاړې لراځي سموج بوري مې وا هغه ځمانه تاسو خو لاله روړه ولې خیر شه سموج بوري ده خان جی اکور را لخرس کا دیر سخت ضرورت ملے رانا کور والے خرس ہے ما تا پتا دا چی داتا سمرا پا سخت و پخت و بانی جوڑ کرے دے او بیادا خوستا دا جون طول جمع کنجی دا خیر شا او دا دا پتا ہے دا کپا دی زمانے کی دی کور خرس کو بیا ببل سنگا جوڑے کسا پیسی بھی پکاری نو خیر دے زبا در کم کورا سی مخان سوا خان جی تا اس تا سا پتا دا هغه څه د لږو روپو خبره نه ده او ډېر غټ بوج دی هغه ستاسو په سر باندې نشم ایښودی ښه داسې څه غټه خبره ده او بیا داسې کم بوج دی چې ته یې په کور خرڅولو مجبور کړې خان جی تاسو ته به څه ووایم لور مې په یو داسې کورنۍ کې ورکړې ده چې د هغو رواجونه ډېر ګران دي یو غټ لیست یې درپسې رالېږلی دی نو د هغې لپاره خو ما سره پیسې نشتې بغیر د کور د خرڅولو نه بله لار زما سره نشته خان جی ځکه تاسو له رانه مله کور خرڅومه په دغه باره کې ستاسو خواله راغلی وه عمران وروڼه دا خو ډېر د افسوس خبره ده بیا تا په دې سیزې کې خپله لور ولې ورکولی چې د هغوی رواجونه دونه ده دا راته وایي څوک دي دا خلک خان جی دا کسان دلته کې د خوازخیلي دي دا هلک نوم ابوبکر دی د موبایل دوکانې دی او ډېر مخورس خلک دی ما وایي ځان به لنډ تنګ کړمه دا کور به خرڅ کړم چې د لور ژوند مې ښایسته شي ای افسوس ډیر واجنو خلک سس ته مجبور نه کړ عمران زړه مې ډیر زیات خپه شو او بیا دا غلط خو زه پیژنم ډیر خالک ته خیر چون کې ستا مجبوری ده زه به ضرور سوکو ګورم چې ستا کور پی ورواړو ته سره به زه بیا راغه ته وکم ده خیر ډیر خره خان جی زه در نه زما تاسو بیا ما ته کارو کې زما نو با تاسو نور سوداګانی دا کې بندوبست وکم تاسو بیا ما ته ټلیفون وکړئ ان شاء الله الله بخیر سلام علیکم ضرورت مند او خشان دی کور یا زما کده معلومه شو نو سلگی دی رو کوئی جرا سره ما جده پیدیز مکه یا کور را لے کوری یرا ابو بکر نیمه خوازه خلی واغستا او بیا نه قلا دیگه په دومره زما کو بسک وای خو زه خیر ته چې دسی سوک ضرورت من راغه نو ضرور بده تا ته وینا کوم او طلب پیدا ضرور در کوم ورورا د تاسو خبرې کې کما نیمه خوازه خلی غستی دا ته هم دا چانه کم نه دا درج دی وسوم درو پوډه کوي ته یو ما ته لیږه وا سانه دا وکړه سم قرارلا ضرور بدلې پوروا السلام علیکم
څنګه یې خی خیر دی یاره تا د کور وینا کړې وو ما ته یو ډېر ښه کور میلاو شوی دی غواړم چې ته یې واخلې بالکل بالکل راشه ښه زه در ووتم بالکل راځه چې وینو ښه بس زه په تا پسې درځم او چې لاړ شو وینو صحیح ده بالکل راشه ابو بکر دا کور ډیر د غټي کور دی او سړی مجبور دی ډیره غټه بدلو کې د خیره ما بیا سیمه یو چانس ته چې خپل رول مخور اور زما هم دا امید دی چې ته مال دا شي کور والی چې سبا لره بیا په غټم خرڅول شي بیغم او زه بیغم هغه کور چې دی هغه دا دی او ابو بکر همدا کور دی تیر په خپلې لوکیشن هم دی او په بیا به تیار ځان راو دا خو زما د ستر کور دی چې زما د ملګری خطا کیږي او که څه وجه ده نور په دې کور کې خو خطا کیږي نه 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 مړه ولې خطا کیږي همدا کور دی او دا زمونږ ښه ملګری دی د عمران کور دی هغه یې خط دی بس ورور دا راته ووایه چې دا کور عمران ولې خرڅوي یار ابو بکر سبا درته وایمه خو هغه ډېره مجبوره دی او مجبوري دا ده چې هغه څه داسې بېزمېره خلکو له خپلې لور ورکړې ده چې هغوی ورته ډېر رواجونه وو ډېر جهیزونه ویلي دي دا غریب خو نور څه نشته خو هم بس دغه یو کور یې وو چې دا به خرڅ نشته زما خو بېدا زړه ډېر زیات بد شو څه وکړو مجبوري ده او بیا لس دولس لک روپۍ خو هم څه کم شی نه دی کړی ورمې د دې زمينه خبره نه ده خو دا رواجونه داسې جوړ شوي دي چې حالات ټول ګډوډ کړي دي بهرحال دا خبرې فریدا دا کور مې خوښ نه شو راځه چې ته بل خپل کور برالو ډېره ښه ده ابوبکره راځه چې ځو او مجبوری دا ده چې هغه څه داسې بېزمېره خلکو له خپلې لور ورکړې ده چې هغوی ورته ډېر رواجونه وو ډېر جهیزونه ویلي دي وعلیکم سلام کاکا جی تاسو کوم ځای کې زه پټی کې بس بیا په پټی کې خجی زه درم خو نه خیر او خیر دی خیر دی زه درم ها درا دا څوک خیر دی زم یو ټلیفون یو کو خدای خبر چې څه چل دی دا کار ختمو بیا غره دی بیا کار ته نه اوسه ها کاکا جی وعلیکم السلام بچوڑے بخیر علی السلام علیکم خیر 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 څنګه دی را پیښه وکړه کاکا جی دا خبره خو د کور ده که تاسو مناسب ګڼئ او وایئ چې د قاري صاحب د مخې وکړئ خو که وایئ چې یاره سایډ ته کینو دا خبره وکړو نه نه بچوړې هېڅ خبره نه ده دا خو زموږ د کور سړی دی او بل زما د ترور زوی دی که څه خبره نه وایه کاکا جی زما یو ملګری دی د بارګین کار کوي هغه ته په څه موقع باندې ما د ځمکې او د کور ویلو کچه ته په ریټ ښه کور روزي چې هغه ماله والي هغه چې کله ماته کور خو ستاسو کور ته یې ګوته ونیوه او بیا د هغه نه ټولې خبرې چې دی نو ما واورېدې زه ډېر زیات خفه شوم
دومره غټي خبرې د کور راتلې چې ستا سوچ پکې د کور خرڅ طرف ته تلو کم از کم زه خو به دې لیدلی وم. زه نه غواړم ستا په خاندان کې ستا سترګې چاته کوزې راشي، او بله دا ما تا له لور درکړې ده، د زړه غوښې مې درکړې دي، نو په تاسو باندې کور څه خبره، په تاسو خو زه ټول قربان یم. کاکا جی څه به ولې چاته پاتې راځم، او بیا الله پاک موږ له هر څه راکړې دي، داسې څه خبره نشته چې په هغې به زه چاته پاتې راشم. نه بچیا، زه دا نه غواړم چې تا ته پې غور جوړ شي. ستا په خاندان کې ستا رول چې کوم سامان شوی دی، ستا د ترون زامنو چې کوم سامان شوی دی، نو زه دا نه غواړم چې ته دې هغو ته پاتې راشي، او بیا دا رواجونه خو پوره کول غواړي که نه؟ رواج رواج رواجونه؟ کاکاجي دا تاسو څنګه خبرې کوئ؟ مالا به په هغه کټ کې څنګه خوب راځي؟ د کوم کټ دپاره چې کور خر شوی، زه به په هغه پلیټ کې څنګه خوراک کوم؟ د کوم پلیټ دپاره چې ستا کور خر شوی وي؟ او بیا هغه سامان به زه په استعمال کې څنګه راولم؟ په کوم سامان کې چې د خر شوي کور تصویر ماته مخې ته راځي؟ کچری داسې وشوه چې تا کور خرڅ کو، نو زه به چرته هم ستا لور قبوله نه کړم. نه بچوړه، داسې مه وایه، ستاسو د خوشحالو لپاره کور سو زه به خپل ځان قربان کړم، خو داسې خبرې مه کوه بچیا، داسې خبرې مه کوه. کاکا جی زه دا جهیز دا رواجونه هېڅ هم نه منم، ستاسو لور ماته هسې هم قبوله ده، کور به د هغې دپاره نه خرڅوئ، ولې چې دا جهیز دا رواجونه دا هر څه موږ جوړ کړي دي. قاري صاحب ډېر پوه کوي که نه؟ عمران وروره، دا رواجونه دا موږ جوړ کړي دي، د مور پلار چې بچي باندې څومره حق دی، او هغه سامان کوم چې دوی کولی شي مور پلار هغه به ولا کوي، د هغې نه سوا به دوی باندې نشته. تاسو به ورته هغه کوئ هغه کوئ، دا رواجونه چې دا موږ جوړ کړي دي دا ختمول غواړي. دا رواج نه دی پکار چې یو سړی اوس نه کېږي، او ته ته چې موږ له دا وکړه لور لري دا سامان وکړه هغه وکړه دغه وکړه، او هغې اوس نه کېږي کور پسې خرڅوي. دا به کوم قرآن او په کوم حدیث کې دا راغلي چې ته به خپل د سامان لپاره کور او دا خرڅوي؟ دا رواجونه موږ ځان نه جوړ کړي. کاکا جی زما به مور پلار چې تا ته کوم لیسټ رالېږړی دی، زه د هغې نه هم خبر شوی یم، د هغې زه ستاسو نه بخښنه غواړم. کاکا جی دا رواجونه موږ رخ کړي دي، او دا رواجونه به هم دلته د دې ځای نه موږ ختمو، او نن به د دې رواجونه د ختمېدو بنیاد دو بنیاد. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله. د ناوي تیارول، نو دا ناوي تیارول د پلار او د مور کار دی، چې هغوی به هیڅ جوړه نیمه جامې ورته ورغوندئ، د هغوی به خامخا جامې به یي کوله نوې جوړه هم والي په خپله مرضی باندې پلار، نو د دې په دې څه پابندي نشته. لیکن دا چې کوم لعنت جوړ شوی دی چې د دې جنۍ ټول سامان به پلار کوي، نو بې شماره جنکۍ د نکاح نه پاتې شوې او سپین سرې شوې، ځکه د پلار او د مورې وس نه کېږي چې دې لپاره جهیز تیار کړي. نو د جهیز نوم د دې کار دپاره دا یو ډېر لوی ظلم دی، او د انساني غیرت خلاف خبره ده. د ښځې نه مطالبه کول چې ته ماله دا سامانونه ټول به راوړې، او ته چې دلته راځې ستا دپاره زما په کور کې هېڅ شی نشته، کټ او بستر او سامان او کرسۍ او صوفا او قالین او د کمرې ټول سامان او د کچن ټول سامان، دا ټول هر څه به ته خپل راوړې، دا کوم غیرت دی؟ مزید دې قسم ویډیوز کتو دپاره زموږ یوټیوب چینل وادی سوات واین ضرور سبسکرایب کړئ، او د گھنٹې نشان هم دباو کړئ. اچھے میں غزل نمگاڑے دے، نمگاڑے دے اور بل نمگاڑے دے، اچھے میں غزل نمگاڑے دے.